تخکلا او رنگین یو یې مثال جوړو وچو دښتو ته د شنو فصلونو شال جوړو د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال الحاج ملا عبدالغنی برادر اخوند په مشرۍ چین هیواد ته د هوایی دهلیز له لارې د جلغوزیو صادرات چې د روان 2022 میلادي کال په اکتوبر میاشت کې پیل شوي وو تېره ورځ د چین په 5م نړیوال نندارتون کې نندارې ته وړاندې شول. په چین هیواد کې د روان میلادي کال د نومبر په 5مه د چین 5م نړیوال وارداتي نندارتون پرانیستل شو چې د افغانستان جلغوزي لاسي صنایع او غالۍ پکې نندارې ته وړاندې شول. په تیرو کلونو کې به افغاني محصولات غالۍ لاسي صنایع او زعفران د نورو هیوادونو په نښان په نړیوالو نندارتونونو کې نندارې ته وړاندې کېدل، خو اوس مهال له نړیوالو معیارونو سره سم د افغاني محصولاتو پروسس او بسته‌بندي په کور دننه ترسره کیږي او له هغې وروسته بهر ته صادریږي. علي یو له هغو افغان سوداګرو څخه دی چې د چین 5م نړیوال وارداتي نندارتون کې ګډون کړی دی. نوموړی وایي د تیر کال د چین نړیوال وارداتي نندارتون او ګرینلینډ سوداګریز مرکز کې له ګډون وروسته موږ دا درکړه چې موږ همداسې پروګرامونو او چاپیریالونو ته اړتیا لرو. په چین کې ډیری پیرودونکو د رسنیو له لارې زموږ د تولیداتو په اړه معلومات ترلاسه کول، خو پر دې نه پوهېدل چې افغاني تولیدات چیرته پیدا کړي. اوس موږ د ګرینلینډ سوداګریز مرکز کې د افغانستان د وارداتو لپاره خپل جلا ځای پرانیست او افغاني محصولات په افغاني نښان په داسې نندارتونونو کې وړاندې کوو. ښایست د رڼاګانو یې مشال جوړو خپل هیواد د پرمختللې نړۍ سیال جوړو د ښایست د رڼاګانو یې مشال جوړو